دغه پپ چې مونږ ته هر ورځ رخصتای او داغه خور مړه ده هغه خپل خور پسې صدقه کړې ده الله دې دا صدقه قبول او منظوره کاندي او الله دې داغه مرحوم پسې ورسوي چې ورور مونږ سره د سل متره پیپ مرسته کړې ده د دې په خاطر چې یو خور یې وفات شوي نو رب العالمین دا ته دا د جنت ذریعه وګرځي او رب العالمین د قبر ورته د جنت د باغچو نه یو باغچه وګرځي هره نگاه باندې مونږ سره هر رقم کومه کاله دی خوشحاله او کامیاب لري او عزتمنده وي مونږ چې دلته راغلي د لالا بوړي ساحي ته انشاءالله تری بنه راورسېدو د دې یو دومره نور دي چې یو د کابل کیم نه دی یو د کابل نه دی هغو مونږ سره مرسته کړې رب العالمین د هغو په کاروبار او زندګۍ کې برکت واچوي ما سره تقریبا د دیګي پورې د 450 متره لورم کم دی نو هغه موږ په ټول هیوادوالو غاږ دی چې موږ سره بیا هم په دغه کې لخوا ما کوکړ ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحیم دغه پایپ چې موږ ته هر ورځ رخصتای او داغه خور مړه ده هغه خپل خور پسې صدقه کړې ده الله دې دا صدقه قبول او منظوره کاندي او الله دې داغه مرحوم پسې ورسوي او چې موږ سره هر څوک په هر نگاه باندې موږ سره هر رقم کومه کاله دی خوشحاله او کامیاب لري او عزتمنده وي مونږ چې دلته راغلي د لالا بوړي ساحي ته انشاءالله تری بنه راورسېدو مونږ سره تقریبا د ډیګۍ پورې دغه 450 متره لورم کم دی نو هغه موږ په ټولو هیوادوالو غاږ دی چې موږ سره بیا هم په دغه کې لخوا ما کوکړ ان شاء الله نو د ډیګۍ پورې به ځي بیا به د ولس له پلوه موږ د خیره بیا د خیره غوښتنه هم دا ده چې بیا راسره وکړې بیا هم وکړې او چې هر څوک مخکه خوشحاله او کامیابه وي عزتمنده وي بسم الله الرحمن الرحیم زمونږ یو ورور مخکې خبرې وکړې چې یو ورور موږ سره د سل متره پیپ مرسته کړې ده د دې په خاطر چې یو خور یې وفات شوي نو رب العالمین دا ته دا د جنت ذریعه وګرځي او رب العالمین قبر ورته د جنت د باغچو نه یو باغچه وګرځي او ده ته په دې دنیا او په هغې دنیا یې وزونه ورکړې په زندګۍ کې برکت واچوي او نور دغه مرسته او کومک چې موږ سره کړی دي د دې هم ورته رب العزت دغه ورکړي مدد ورکړي چې موږ ته نور مرسته موکړه د دې یو دومره نور دي چې یو د کابل کیم نه دی یو د کابل نه دی هغو موږ سره مرسته کړې رب العالمین د هغو په کاروبار او زندګۍ کې برکت واچوي دې نه مخکې چا موږ سره مرستې کړي هغو هم رب العالمین سر لوړي او کامیابه لري د دې نه وروسته زموږ څه پیپ پکار دی چې د ډیګۍ پورې 450 ټولو مسلمانانو باندې مو غږ دی چې موږ سره به کې مرسته وکړي کومک وکړي موږ سره به کې برخه واخلي الله به اجرونه یې وزونه درکوي دا صدقه جاریه ده بالکل به دا اجرونه ستاسو نورو پسې هم رسېږي او الله به تاسو ته اجرونه درکوي او په زندګۍ کې به هم الله برکتونه واچي دوستانو راوړی 200 متره پیپ چې نن ناصر دولت ځوانان ناوتلي د موبایل په خوښۍ لیدلی شئ کور یې ودان خوشحاله دي لګیا دي کار یې وکړه هغه پیپ ورنږدې دی انشاءالله کوم پیپ هم چې راوړی 200 متره هغه به تر د پاچاو کنډو ته نږدې په دغه ځای باندې ختم شو نو باقی تقریبا 300 متره پیپ پاتې دی چې کوم ځای اندازه موږ ذخیرې ته او لس انتخاب کړی ده 300 متره پیپ کم شو زموږ نو په تاسو باندې غږ کوو چې راځئ لګ لګ کومک باندې ستاسو دغه 300 متره پیپ کوي تاسو په کې موږ سره صدقه وکړئ نغدي او غواړي چې په خپل پیپ واخلي را وی لګي ام سیدا کوم موږ غواړي چې نغدي کومک پکې وکړي نغدي کومک پکې وکړي نو دوستانو دغه پیپ تقریبا 2000 متره پیپ چې دا اول سر نه موږ شروع کړه تر اوسه پورې موږ دا دی استعمال کا دا ستاسو مرسته او چنده کومکونه دي د
دا زمون کوم پیسې نه دي زمون د جب نه نه دي زمون کې اواز غاګ دي چې چته بیا ستاسو د کوو ودانې تر اوله اوس پورې چې کوم ورونو کې پکې کومک کړی دی الله دې دو مورو پسې ورسي الله دې دو په ژوند کې برکت واچي او د الله جل جلاله او تعالی مال خډیر غواړو دوستانو یو ځل بیا په اخره کې په تاسو باندې غږ کوو چې موږ سره او دغه بې وسه ولس سره په دې کې کونډې دي زموږ یتیمان بچیان دي کونډې خویندې دي د دو سره پکې کومک وکړئ تل پاتې صدقه ده انشاءالله چې دې صدقې نه به ټول عمر تاسو برخمنې تاسو ته به الله اجرونه درکوي کومک او مرسته پکې وکړئ نور مو وخت نه نیسم هر چېرته چې وایي ښه ده ودانو سی په دې الله مسپارم سنگر سنگر دزمرو کور دی پو خلو دا وجود بی ساتو سنگر سنگر دزمرو کور دی پو خلو دا وجود بی ساتو دیرو مغرورو پو کی او بایل سرنا پو خلو دا وجود بی ساتو پوٹوٹو دا وجود بی ساتو خریفو زاد زاد ویر ویس نکامتن دی بخلو دا وجود بی ساتو پوٹوٹو دا وجود بی ساتو شمیتی دیرو ارمی کنا پخلو دا وجود بیساتو پوٹو ٹو دا وجود بیساتو دهیت مغرور غلام نکڑی پخلو دا وجود بیساتو دهیت مغرور غلام نکڑی پخلو دا وجود بیساتو کی رواج دید پر دو خلق مر گنا پخلو دا وجود بیساتو پوٹو ٹو دا وجود بیساتو دا وجود بیساتو دا دویر